بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم عبید خان یما یوزل راغلی ما بیا د اسلامیا کالج شفقدر تا د سر کلام ډیر زیات خوشی او ډیر خولیو ډیر مزه مال را کړی و نزل می وختل چې یوزل بیا را شم جد مراد صاحب چې د اسلامیا کالج پرنسپل دی اغرا سره دی وخت کې یوزل بیا موجود در سره ناشته سر په دویم زل باندې ډیر زیات هر کلی او احترامات منی په پروګرام کې قدیم زلتا اوس ته هم هر کلی و مو هر کلی راشه ولا پاکم دغه صاحب په خوشاله باندې هر ورځ را ولاس مشکورم د ټول ټیم تاسو ډیره مننه سر سر زموږ کتون کې بالکل په انتظار دي تاسو د کلام نه درته وای چې صبر سره شریکوي پروګرام کې یو د درې شیرو عابد خان ارشاد جی بے لدی یو بل سے کمال نہ ساتی بے لدی یو بل سے کمال نہ ساتی خکولی د زړه د چا خیال نه ساتي بے لدی یو بل سے کمال نہ ساتی خکولی د زړه نه د چا خیال نہ ساتی او زړه زمیدار ستا د خکولا د پټی زړه زمیدار ستا د خکولا د پټی قبضه ساتی خو انتقال نہ ساتی زړه زړه زمیندار ستا د خکولا د پټی قبضه ساتی خو انتقال نہ ساتی او یو وخت خونه دی چیکړی او چسترګي یو وخت خونه دی چیکړی او چسترګي امجد په ګوتو کې رومال نه ساتي ډیر خولې دی ډیر خولې دی ډیر زبردست سر را به شو غزل طرف ته صبر سره کم غزل برا سره شریکوي غزل مطلع عرض دچې ارشاد جی پخپل خله خبره دا غیار کوي لګیا دی پخپل خله خبره دا غیار کوي لګیا دی جانان زما د مینې نه انکار کوي لګیا دی ډیر خدای ډیر خدای او دهم په محبت کې چرته گرم تاوان کړي دهم په محبت کې چرته گرم تاوان کړي دا کس ویني چې زی د ګوتو شمار کوي لګیا دی زبردست مننه جی ډیر خولې دی مننه او مونږ ټول خاموش غلی نیت تړلی ورته ګورو مونږ ټول خاموش غلی نیت تړلی ورته ګورو خندا مو په پښتو پورې سرکار کوي لګیا دی مونږ ټول خاموش غلی نیت تړلی ورته ګورو خندا مو په پښتو پورې سرکار کوي لګیا دی او ته ګوره دی رقیب د سړیتوب نه خبر تا ته ګوره دی رقیب د سړیتوب نه خبر تا تنقید زما د مینې په معیار کوي لګیا دی مننه جی مننه مننه او شعر دی چې ارشاد جی دا زړه مې ستا هجران ته ګورې نور د ټینګې نه دی دا زړه مې ستا هجران ته ګورې نور د ټینګې نه دی د کومې زمانې نه انتظار کوي لګیا دی زبردست سر به وي دا زړه مې ستا هجران ته ګورې نور د ټینګې نه دی د کومې زمانې نه انتظار کوي لګیا دی او شعر دی پکې عبد جان چې ارشاد جی غزل د میخانی نه بهر نه راځي ام جدا غزل د میخانی نه بهر نه راځي ام جدا ما یار ورته په ور کې انتظار کوي لګیا لګیا دی ډیر کولی ډیر زړه پورې کلام سر یقینا درته وای سر چې نور برا سره په پروګرام کې سره شریکوي د لن بهر یو سو شعر نو د سره نورم شریکوم جی ارشاد ارشاد زکه چې زمونږ په دې زمونږ په خلقه کې جی جی ما پور یو ټکی راتل لشي وي دې په لن بهر کې غزل لیکي بالکل جی د لن بهر د سره یو سو شعر نو شریکوم ارشاد جی ارشاد شو تیار نا وخت کیږي شو تیار نا وخت کیږي پریک دا خنا وخت کیږي ډیر ښه دی زبردست شو تیار نا وخت کیږي پریک دا خنا وخت کیږي او هسې نه چې را واپس شم جاړمو نا وخت کی هسې نه چې را واپس شم جاړمو نا وخت کی او چې د دولسونو ووړي نو بیا نه نا وخت کی وای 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 ډیر ښه دی ډیر ښه دی بیا وای سر چې د دولسونو ووړي نو بیا نه نا وخت کی او کاروبار سره وګورو کاروبار سره وګورو د واده نه وخت کیږي وای وای ډیر ښه دی ډیر ښه دی بیا وای سر یو ځل کاروبار سره وګورو د واده نه وخت کیږي او اذان شوه دی ام جدا اذان شوه دی ام جدا د مانځ نه وخت کیږي د مانځ نه وخت کیږي ډیر کولی ډیر کولی ډیر زبردست ډیر اعلی یقینا د سر د کلام که زه هر څومره صفات کوم هغه کم وی
سر ډیر زیات شکریا مدا کوم چې په دویم ځل تاسو مونږ ته وخت وکړلو او په پروګرام کې مرا سره شریک کو د شکریا الفاظ کوم سره نشته سر خو بیا هم زه تاسو ډیر زیات مشکوري ډیر مننه عبد جان الله پاک عمر درکا او الله پاک وخت درکا چې دغه سب د پښتو خدمت کوي زه د ټول ټیم مشکورم ډیر مننه خوشاله ډیر مننه دا مونږ سره امجد مراد صاحب چې سو کلامي مونږ سره شریک کو کیمرامین باسی تلیار مان سره خپل قربابت خان لور کی اجازه دلوي الله